ده كم ده علماء وزي كم اعتقاد ده دي اعتقاد او دي مين او دي محبت بس هناك زي وخبرك هو معنا زمان دي مدارسو كي ده قرآن الكريم و تفسير قوت تفسير ابن جرير و دوئي او غدا دي علماء و تقوسو كي ابن جرير ده قرآن و معتبر تفسيرو كي و بحترين تفسير ده نو آغا علم علامة ابن جرير تبري رحمه الله دي خبل سواني حياتي بيو كتاب كي دي خبل جوني وكيسا يكالي دا شي يو ديمو آغا علم وي وي مو بحندوستان كي انديا كي يو مدرسة كي تعليم المانو سبقونا ميرا نو بخوا دنن یا شرق علا یا دیرش یا صلویق یا پنزوز کارمخ کی روایات دازیو شکم تالیب با تالیبی دادو اغب و سرکور نخان شوڑا مغالیم و هندوستان کی انڈیا کی و مدرسا کی من سبب لا دو قدرت کار بگو چه خرچا خرم شوا چه خرچا خرم شوا من بیشتری و بیگون روان کسو چه بس زمان که وزیریه خرم و شوزی جیزو رو چه بیشتری این نواق استی نو ده ده مدرسی و دو جمعه مخی داری و دوکان ده یه ویندو غیر مسلم هم هر ویندو دو پوز بگو تالیمان رو چرد دازه ایدی پیر من گوده بیدا چه زمان سر چابون رو بایی در روڑه رو بایی در چی رو بایی خرم شوی بزو بورده نغيب بيو خبره وقتا تاسو طولي واروي اندوار هو بيجا مي شغل مشتكان دي مشغول غير مسلمة دي مانگه چكرا خلقه ده بمثال كي هو مانگو يدار سمي اندو ده چكرا مصرح دير جباكشي ويغا اندو را تغيه رو شه مدرسي ده بيت استانش ري استاذ لو کر کر ده بيرو بي لگي استاذو دو چابون روپای لگی، استاذو دو چینو روپای لگی دی دی پلانکی دوکان نیرخ بایی او بما بسی جاوهی زما با کاده نیدی دی اگه عالم وی جماعت دو واپس لارو واپس لارو سبقون ویل ویل اگه زمانگا اگه کال ختم شو و زمانگا اگه درسی نظامی اگه درجه سر دوار سیدا نمدرسی نو چوبی وشوا اگه عالم نیدی وی یو تیم دسی راگه چیزا حرمین را حج لارم مکی مدینی درارم چی مکی مدینی درارم پا دی مطاب کی گردم دا کم زیر کشی خلق توابونا کهی پا اپنی ایندو بستر کی ولگی دی چی با ایندو بستر کی ولگی دی چی دا دیتا سکی نما لاس ورمو ما جما پیرمی ویشنا ما جزا اگر تعلیمیم جستاسو با علاقه دیما سبب و او زمان در سبب انظریه خط باشو پیسی ستاب پیسو با نیما سبب و زنن اللہ علم کلی ما در تحج در آگلی خستان ادا در پوسکوم چی تسن در آگلی تو خیلی مسلم آوی یا میندو را دویلو چی تواب ختم شی بیدتا دیو خبر کن تواب ختم شو این هندو خیلی مسلم آمی خواه در آگلی او ما دیو چی خبر آوا ما جگر استاوز اخبر محبت کارکو تا تمالوی رو چه در کنکو در نبو رو پوم تزی موار در چابون رو پوم تزی موار تا تو مدرسی نلاری چوٹین بوشوا یو سن تزر شپی بودیم خوبی نما و خوب که زمان کور دایو خیستا مخرانه رو بودا او دا خیستا دو گلو رو بشن انسانان برسلی نما تو بلی خوب که در پوسو کو چه در چوکی و یا غلط دیوی جزد دوار مجام و سردار جناب محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ارمان جی حضرت کیزمان بایا ویلد اللہ بی امبر جب تلاس کو او نبی اسلام و سلام تو جب ندوبی نواق سی او ایمان دیوی رو چی تا زمان پا گدی زمان پا دی مسمت بانی چکم ناس تا لیمانو تا در ابو خیزمان کلیلی تا در ابو زمین احکار کلیلی
ما قائد امداد نبی رسول الله صلی الله علیه و قرض روړ او قرض دار در کوه به ما وویل چې حضرت هغه مال دې لاندې د ریواج په تور دا کار کړو ما قرض نه وی ورکړي او ما په هغه دې چې کوم دې رسول الله صلی الله علیه و دې مهنت کرا پاتې درما او په کور کې خوځي او په نورو ټول مې را پاتولو دا زموږ استادان یو متل کوي وی پنجابیان وی چی کتی میں و کتی نظام دین دی چی تا زو چی تا دی نظام دین لور وی پکو کی میں خود ہم دلتا ہوئی را چی دا خدای پر نگانو زمون دی اشیانی تا او زمون دی خوکیانی تا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آوی لارو دو کلی عالم تم تذکرہ وکلا چی دو کلی عالم تم قیسہ وکلا نو بس دو کلی عالم دیر خوشار شو او پی یو زدبانی نم طولو دا اهل کلی دا عالم ملازم ندا کلی وی را چه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله مقصد می داره چه دا علماء و محبت دا نیکان و صالحان و محبت منی الله غیر مسلم و دا اسلام نصیب کرده ده دا استاز و محبت چه مولی دو او دا تاز و دا دول بیر جمعی را بیر رو کرده ده الله دی لردی تو دنیا و داخل مشاره ده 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 بحال زبر اقبال ما یدگه که لگ محکی دو یو خبر اتوکوم نور علماء و نمبر نمبر بیانونه که مشران را بیدی زمان استازان را بیدی زمان این مدرسه که کتاب بود ده ده کم زر عمال بود مانی اگه کم زر عمال دا بو حریر رضی اللہ و تعالی رو پر وعید مانی و حدیث رو بڑه ده دیر کل حدیث رو بڑه ده دلتا دی مولانا اخترشاہ سے مدرسه که اور دی مولانا نصیب سے پر مدرسه که یوړو دستار باندې دا دستار باندې دا کارا چې دې وړو قران په نازلو کو ته جمعه سره رسیدلې او دې مدرسې تنظیمي د ټول کلی مشران په شرانو د جوابونه ویلي او خلک راغلي دي په دې خوشالۍ کې شرکت کړي دي نو دا خبر زما ورکوم او زما مسلمانانو ګونو چې دا چاره خیر نه نشي چې دا علماء د دستار باندې دا علماء چې کوم دی دی ورو ته پټکی په سر کوي ګنې دا د علاقې یو رواج دی او دا یو دود دی دا رواج نه دی ښه دا ګورې حدیث کې باقاعده دا ستاسو د دې روایت او ستاسو د دې نقل په حدیث کې صله راغلې ده ما یو کتاب حواله ورکړه چې کوم زر عمال کې دا حدیث دا ابي هريره رضي الله تعالى عنه روایت باندې کوم راغلی دا حدیث په الفاظ باندې لیدل دا الفاظ باندې دي هغه حدیث کې لیدل دي من علم ولدنا له القران هغه حدیث کې الفاظ دا راغلی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې خپل بچي مدرسې او جمعه چا دیواله ته راوست دا وری ینه تاسو دا مشمان راوست دي او د دې مدرسې او د جمعه چې دیواله ته راغلي دي نو حدیث راځي من علم ولد له القران چا چې خپل بچي د عالم او یاد مدرسې د جمعه چې دیواله ته راوستو د عالم نه غاني ته واکو نو حدیث کې راځي وي قل لذا والده قنادتن يوم القيامه دی بچی دا قرآن سر تا ورساو لکه چند چند استاد دی بچو دا قرآن سر تا رسو دیده او دی بچو دی علماء و پسر بانی لاز کی بودو بڑکی بودو بودو دی بچو دی سار بندی بچو دا نگوری مال دی بخبر ہوگا مال چی دم خیل نانیشی چی دی دا علماء اسے دی علاقی رواج کئی رواج دی کار گورت دی دی سار بندی دی ما شمان تر دی پٹکو پسر کون و حدیث کی بات میں دا چکم دی نقل لانے دی چه حدیث که مسیر آجی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاچی بچی که قرآن ہوا بچی ده قرآن سر تا ورسا ہو عالم را گیا و پڑکے گیا تا بسر کو و دی دنیا کے دار نقل روشو اللہ تا دار نقل دن رکو کی گی چیز دیر نقل پڑے وز کی میلے قیمت مور مانی بمیدان محشر کی دا تمام انسانیت پر مخی مانی اللہ پا مور را تا پڑکی ہوئے او چل پڑکی ہوئی حدیث که مسیر آجی قل لذا والده قل عادت يوم القيامه مور او پلار ته وی او کستا میر په سر شي او غایت په اوته ور واچولې شي د زه میر وی چې یو جیو منه الاولون او الاخرون دا امین دا هارو چې د چا په سوق باندې ولګي واره
چیرې دې پلا بچی به په دنیا کې کوم څه دې نه کوي کار کړی وو چې دې مور او پلار ته یو قیمتي حق باندې کوم پیدا بهر حال زه خپل خبرې دوه وروړم علماء دې الناس معادن كمعادن الصحاري والبيزا دا انسانان دا ټول څوک د سرو قانون لري څوک د سپینو قانون لري دا هر انسان الله رب العزت هر انسان کې الله فطرتي او خپل قیمتي ګیره د هر انسان نه د خپل قیمت مطابق خبرې کوم لري اراده کیږي روزي او د انسانانو د زندګۍ د انقلاب ذکر کوي نو علماء په نظر باندې په نمایندګۍ کوي ما صرف او صرف په دې په نمایندګۍ کې مختصر را خبره وکړه چې د کومو بچو دلته قرآنونه سلته په نازله یا په دوجمه رسولي دي دا یو ښکلی نقل دی دا یو ښکلی رواج دی دا یو ښایسته روایت دی د دې نقل او د دې رواج په مطابق او د دې په بدل کې به الله د وجود د قیمت په ورځ باندې د دې مور او پلار ته کوم دی هارونه اتئ الله دې دا بچي او د دې مور او پلار دې الله د دې انعام قابل وګرځي الله دې دې پلارانو ته کوم دی دغه انعام د قیمت په ورځ باندې میلاو کړي دا علما چې دا کوم حرکت کوي دا علما چې کوم بلډینګونه جوړ کړي دي د مدرسو د جوماتونو په شکل کې دا اهل کعبه نقشه ده دا د مدینې نقشه ده قرآن کې چې راځي ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك اي ابراهيم عليه السلام دعا رزي کوي وا يا الله کعبه جوړه شوه الله دې کوم یو امام یو استاد پیدا کړي چې دا غو ذمہواري لري دا غو منصب نبوت دی چې خلکو ته بچو ته قرآن وایي او د غلط اخلاق نه ژوندې پاکي دا اهل کعبه نقشه ده او د علماء دا محنت عبد محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم محنت دی الله دې استاد او د علماء مزه محبت پیدا کړي الله دې دغه شان د خوشالۍ په موقع باندې موږ راټولې الله دې وګي چې دا مدرسه کوم چې مولانا خوشال سره جوړه کړې ده کوم نقل او کوم پیسې د مدینې او د مسجد حرام نه راټول شوی وو الله دې هغه نقل او هغه پیسې د مدرسې نه کوم یو خوږي وما علينا الا البلاغ واخر دعوانا الحمد لله.